بسم الله الرحمن الرحیم. د دې نه مخکې لیکچر کې مونږه فزیکل کوانټیټیز ایکسپلین کړي ور سره نان فزیکل هم. اوس دا ایکسپلین کوو چې دا فزیکل کوانټیټیز څو قسم دي. نو فزیکل کوانټیټیز ډیوایډ شوي دي په دریو ګروپونو کې. تاسو د کورس مطابق چې څومره هم په دې فزیکس کې کوانټیټیز دي هغه په دې دریو کې په یو کې راځي. یا به بیس فزیکل کوانټیټیز، یا به ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز، او یا به یو دریم یې څه نوم وي supplementary quantities. Now we have three types of physical quantities. The one is called base physical quantities, the second one is called derived physical quantities, the third one is called supplementary quantities. Clear? دا یو تی په ډیټیل ایکسپلین کوو ښه ټول به ان شاء الله ایکسپلین کی دا اولنیت ایکسپلین کوو. Base physical quantities, it is also called basic physical quantities. It is also called fundamental physical quantities, etc. دا ټول خبرې ټیک دي. نو بیس ته بیس ولې وایي؟ تاسو ذهن ته څه خبر راځي؟ تاسو بیس څه ته وایي؟ بنیاد. او بنیاد په یو که زه د یو بلډینګ مثال واخلم، بنیاد هغه چې د هغه نه سټارټ واخیستی شي او نور ټول بلډینګ بیا په هغې ودرېږي. نو بیس فزیکل کوانټیټیز، نو انسر دا څوک دي او څه خبرې پکې دي واورئ. دا ټول هغه کوانټیټیز دي چې دا سمپلیسټ دي. څه دي؟ سمپلیسټ. څه مطلب سمپلیسټ؟ ایزیلی میجریبل، پیمایش په ډېر زیات په اسانۍ باندې کېږي. مخکې دا هغه کوانټیټیز دي چې not defined in terms of other physical quantities. دا هغه کوانټیټیز دي چې دا به ته د نورو په اصولو نه ډیفاین کې یا په اسان الفاظو کې دا آزاد دي، آزاد arbitrary simple word، دا د چا نه جوړ نه دي، نور به د دې نه جوړیږي خو په خپله د چا نه جوړ نه دي. دې لپاره موږ ورډ یوز کوو not defined in terms of other physical quantities. کوېسچن بل سر دا کم کم دی او دا چا کیټیګرایز کړي دي؟ چا پې دا کار کړی دی؟ نو answer proposed by group of scientists in 1960. دا چا پروپوز کړي دي؟ گروپ اف ساينټیسټ. کله پروپوز کړي دي؟ په 19. د دې خبرې مطلب دا شو موږ چې تاسو د کورس دا کم کلاسیفیکیشن د خبرې ایکسپلین کوو دا به د 1960 مطابق ایکسپلین کیږي چې تاسو به ذهن کې مخکې دا ټول چې دي دا سکیلرز دي. پیژنئ سکیلر څه ته وایي؟ سکیلر میګنیچیوډ یې خو ډایرکشن ته ضرورت نه وي. نو دا ټول سکیلرز دي. د سکیلر مین میګنیچیوډ به وي خو ډایرکشن ته به ضرورت نه وي. بل دا باره کې راځي دا مینیمم دي. د مینیمم مطلب دی کم سے کم، د کم سے کم زما بل مطلب دی کاونټیبل، پیمایش مونږ کولی شو. او څومره دی هلکه؟ 7 دي. دا خبره ټیک شو هلکه؟ څو دي هلکه؟ 7. سر دا کم کم دي چې زه یې لږ وپېژنم، زه وینم چې دا څوک څوک دي. ادا دي. زما سره به یو ځای وایه ښه. اولنی څوک دی؟ لینث، mass, time, electric current, temperature, light intensity, amount of substance. حکم چې کې تاسو په دیو کې څو کوم ولیدو دا به بیس کوانټیټیز دي. سمبل یې به ته یاد دي ګورئ. The length L, the mass M, the time T, electric current I, temperature capital T, light intensity capital L, amount of substance N. دی وو ته ویل کېږي بیس فزیکل کوانټیټیز. ټیک ده؟ اگر چې زه په بل ټاپک کې راځم دا یونټ هم ایکسپلین کوم، نو د هغې نه مخکې به یونټ څه ته وایي هغه به هم ایکسپلین کوم، نو هغه ورسره واورئ. خیر دی وو ته کم کوانټیټیز وایي؟ بیس فزیکل کوانټیټیز. یاد به یې راته ګوره چې یاد درته پاتې څنګه چې دي د قشن به ته یاد دي. مخکې دې یونټ اللازم لږ ساعت پس سر دا یونټ څه ته وایي؟ what is unit? unit the standard with which things are compared. definition clear واورئ. هغه معیار، standard mean معیار accepted یا same all over the world، دا مطلب دی زما. with which things are compared، مونږ چې کوم standard واخلو او د هغې سره دا شیزونه کمپیر کوو
that is called unit. سر څه مطلب د دې خبرې؟ از تاسو نه تاسو کوم length base quant length physical وا که non physical وا؟ physical وا. physical څه ته وایي؟ پیمایش پې کیږي. نو چې پیمایش کیږي نو مسله به مخې ته راشي هلکه. څوک به په یو څه کوي او څوک به په بل څه کوي. داسې به وي که به نه نو البته بیا د هغې څه کرایټیریا هم ایښودل غواړي. نو چې کله دا ساینټسټ راغونډ شو په 1960 کې اگر چې دوی ایس آی سیسټم ته بیا تیرو خو نه دوی د هر کوانټټي دپاره داسې یو سټینډرډ مقرر کوي چې هر سړی به د هغې سره پیمایش کوي. وګورئ یاد وساتئ هغه ته چې د څه سره ناپ کې لکه لینث ماس ټایم به زموږ سره صحیح سټینډرډ وي. سر سټینډرډ څه ته وایي؟ accepted mean same all over the world. په ټوله دنیا کې به هغه یو شان وي. زه ستاسو نه یو تپوس کوم تاسو ماته ووایئ که زه یو میټر کپړه راوالم یو میټر کپړه دا په منګوره کې یو میټر وي که په شنګلې کې به یو میټر وي او په اسلام آباد کې دا ولې سر ته چې څه ته یو میټر وی دا یو سټینډرډ یونټ دی او په هر ځای کې دغه یوز کېږي. لکه داسې ځکه نه ده نو څنګه به ډیفاین کوئ یونټ؟ د سټینډرډ with which things are compared is known as unit. یاد به راته د یونټ د سټینډرډ څه مطلب شو؟ accepted یا same all over the world. کله چې دوی هر کوانټټي له یو یونټ سلیکټ کوي چې په دې به یې مجر کوئ نو به کې د دوو خبرو خیال ساتي. دا ستاسو یو شارټ کوېسچن هم دی ښه وایي دوی چې کله یو یونټ سلیکټ کوي چې دا پلانکي کوانټټي به په دقې لحاظ سره مجر کوي نو څه پکې ګوري؟ دوه خبرې. دا به اکسیسیبلی څه وایي؟ accessible mean easily providable easily به provide کیږي. او بل یو خبره invariant change به پکې نه راځي د ټایم په لحاظ سره د ټمپریچر په لحاظ سره د انوایرمنټ په لحاظ سره په دې کې چینج نه راځي. ولې چې په هر ځای کې یو شان بیا نو موږ چې کله یونټ سلیکټ کوو نو که د کومو خبرو به خیال ساتو؟ accessible وي او بل به صحیح invariant. کلیر دا خبره؟ نو دا زموږ سره د چا خبرې شوې؟ د یونټ. یاد به یې راته؟ د دې په لحاظ سره دا هم یاد وساتئ ما تاسو ته ویلي وو بیس کوانټټي څو دي؟ 7. نو دو په ایس آی سیسټم کې د ده لپاره یو خاص یونټ مقرر کړی هغه سره هم یاد وساتئ. د لین دپاره څوک دی؟ میټر. د ماس دپاره کیلوګرام. د ټایم دپاره سیکنډ. د الیکټریک کرنٹ دپاره امپیر. د ټمپریچر دپاره کیلون. لایټ انټنسټي کینډیلا. اماونٹ اف سبسټانس مول. خبره ټیک شوه؟